الحمد لله والصلاة والسلام على نبيه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. سورة البقرة 19 نمبر آیات دے دبی رکو دے ابتدانا دا منافقین احوال کے ندا شروع شروع پرونی سبب کی یہ مثال بیان شروع دے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرد دوی کی بدر زمانہ کی پتروں کی آرہ کی دھاوی راتک او بیا د دین اسلام دیوه بل اول بعد هر کلامی د خپل ځان د کار مناګانی بلې کړلې او وی په پیدا کی شو یعنی دین اسلام نه خبرو کو دنیا او آخرت نه خیسته شو او بعض خلک د شان ته په تور کې راکې د جهالت پاتې شو فحالت دا گمراہی کی پکو پدر شرک و منافقت کی ہمیشہ ہمیشہ دا پار ادوی ناکام شکر دا دویل مثال بیانی ہم دا دقی سر تعلق ساتی دا دقی منافقین و مثال دا قرآن سر بیانی او بیائی جینی و مثال دا اسمان دا بارانی ورکڑی ری انسان پر ذہن کی دا خبر اچھے نباسان اثر رکھی نہیں لگا سنگا جی باران دا برن وری کی دا اسمان نا او ظاہر خبر دا پدر مخبان دی جکل باران وری کی اکثر و دیشتر دا سیری کی وری زراشی تو رکی آرام جوڑشی و سراب کردشتی وی یا نورم تیاروی پاگی کی جین و کڑکوڑوی در اخناگانی پاری کی گی او در روح پدی ابتدا کی تا دنیمت او یو قسم لده خطری و حامی و در انجام پر دیمان سرام در باران در موسم و سر خوشگوار شی زمک پاری سر جمندگ شی او قسم قسم پسرونا گیاگانی او بل کوچه لدا دغه باران په ځای سره الله پاک داسمه کې دراوړ دی نو اوله کې واقعي سخت وی یا د حالات کې د باران په دوران کې جوړ وی یو انسان په دغه موقع باندې چې نور شي دې زه زګې له ځان د کار ګوري بیا تیاری چې کله د بریښنا کې نو دې په کې یو یو ته رواني انسان د لاندې روح برابر دی کله هم چې باران ودری نو دا به سر بیا دا ټولې کړي دي دا تړلې شي الا ماشاء الله کله نا کله بیا دې زیات شي له ځان سبب مو ګرځي الله تعالی د منشاء د مرزي مطابق او اکثریت داسې دي دا د خیر او د برکت نه خالی نه دي. دا په مثال دی د قران سره بیان کړل دی چې قران نازلي هم د اسمان مثال دا حضرت پا غور باندې اور کھیلو روز بسم اچھ گمراشی قرآن چین ادا ہوں نازلی کی دکم زین ادا اسمان نا اللہ تبارک و تعالی نازلی جبرائیل علیہ السلام و سلام پا وحی راولا اچھا باندی پا پیغمبر علیہ السلام و سلام باندی دب وحی نیسال دا باران دے پا دیر وحی کی تو بگوری وردہ
نو په دې کې صح وعدونه هم دي د کفارو لپاره دا ګړګړ اوازونه دي د جهنم سختي او الله کې دي مګي دا غنیمت او د خطرې وخت دی نو په کوم قسمه کې سم چې نو حالات چې اراد دي کفارو لپاره نه دي ګمراه خلکو لپاره ناګوار او ناخوښ ګرځي لکه درجه د تاثیرات او د وجود آیاتونو د سزاګان په اړه کې نو دا د جهنم سختۍ دا ورن لاکۍ دا سزاګان دا آیاتونه چې دوی اورېدل نو د دې سره به دوی په موګونو کې قوت ورکولې لکه څنګه چې د باران په وخت کې د ګړز ګړز په وخت کې انسان چې په وجود کې قوت ورکړي دا زه ناوړه ما یا دا سب وخت دې نو څنګه ځان بچ کړم په پټ وښما نو دې کا بیران بعد د قران ته او ویلو په وخت کې چې دا سختۍ دا ومن لا کې دا جهنم دا حالات دا وعدونه دا سزاګانې دې اورې دې نو سره کول په وګړو کې دې د دې او ویلو حق دې ورکول او چې کله به ما وې شانتي په دې کې رڼا کېدا درنان مولان چیرو دا نعمتونو سکر دے دا جنت سکر دے دا مال خنیمت پا بارکی بیان دے دا فیدی میلا ویدو پا بارکی با تسکیر را للا او دی بورتا بمن کولاو گرا او بیا پا پتغنا رواندی دا نیسر رواندی دا لچا سر دا مسلمان آبو سر سام پی ورطا ور بیسنی گو لکسن کچی دا بارا پا وقتی با بریخنا کی دا او در خلق چرا گیر کرن و دیو و مکیت در و روانی در مرد و دا منافر دی چی کلا هم در قرآن دا و ایدو با وقتی دوی تا متولگی چی دا و سا اصانه وقت دی دا آیاتون دا نعمتون و آیاتون دی دا پاکی دا خوشحالی زکر دی دا دی حکمون آر حکم پاک دی سخت نلگی دن بیا برادو دا مسلمانا مسلم دا جیلو کے ناس کرد او دا سی مڑی نی بخلی دغه چې په هر وخت کې د جهاد مبارک یو کوم کړو دي تاسو څه شي او هر وخت کې بچي د رسخ او عینونا او حالات بچي نه بیانې ده د قران د شانتي ترتیب کې کله حالات سخت او عینونا بیان کې کله نه مطلب بیان کې نو دې منافقین او بیا چې نظام راځي کې کوئی یو قسم د نړۍ رڼا نه د نړۍ بشارت او د مشاورې نه پیدا اغاسته الله پاک دې انجام بیان شي دا الله وروړي د دې نه بل ځای نه سره هم واخلي د دې دا وګونو دا کوم طاقت چې الله به دا هم واخلي د دې د نیو راته موږ نو الله په دنیا کې دا طاقت واخلي د دنیا سره دې ما افا چې یو د یو به سم لا پاره زده به شي بیا دې د دنیا کې هم دې دا الله دا افتنا دا احاطه نا دا عذاب دا دې بهر نه دي الله یې په دې کې راوستي شي او دا شانتي پاپیا ته کوم چې کوم عذاب اور کوم سختی دی دی لپاره کوم بدل دی ابھی تا دی خام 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 خی تو دای قرآن صلی الله علیه و آله بیان کو پکار خدا وا چې دی د زړه وطن او تن کو لام کړي وي ظاهری وطن دای وطن کو لام کړي وي قرآن می اور دې دل دې ما دې سان کو اکړې وي دا سختی ما یې نو هغه ابي خان کو لپاره دی چې کوم حالت نامرمانه دی د دې د روګرګانی کوي او دا شانتی دې نو مخ ګرځي د دې حکمونه نه باندې نو د دې خلکو ته په دا سخت دی دې راغلې به په دغه مجلس کې ناس وي د سن پری مزاری روان دي کریم وی وا په کار دې چې په باندې نه باندې په سره کې هم دا قران نه لې ایمان راوړلې ځان دې د مجلس ته دې نه کړې وي په مزاهر دې ګوټې راويستا نو که اس کم چا په کار دا وره چې باندې دې ته روحاني ته هم ته دې مجلس کې شریف وي به باندې دې ماتونه غني ماتونه مافتا کړې راوي دنیا پیدا بدل تم ملاوی داخل پیدا بدل تم ملاوی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ دا قرآن دا کسی یو عظیم دا منفعت و فیدی سیز دے کہ سوک کی رچا اس یو دولت دا دچا مال و مطا تا دیئے مجھے دینا بس لیگی اور کسر بس لیگی بار قرآن خواہ تا دیئے بس لیگی کہ دے قرآن ہوئی خپل باندې وای بلکې اسنه کړه کې دې په قران کې ماهر دي او دا شان په دې شو ورستي نو قران دا وینا سره د دې سره دې دي نو کته پسې دې نو دې انسان ته وپسې او بل هغه کسیا کو چې الله بل مال ورکړي
او دې چې دا الله در سره لپاره په پټه باندې مخکار باندې ورکړل او پردو باندې چې نو دی دی الله دې انسان په دنیا کې په هغه لاس مګول وي دا زه کومه فارو پر سیلو کار مو سمانه لا او هغه چې نو په خپل باندې او دغه وخت کې امیر المؤمنین ته خلیفہ وخت دی اخر سنت امام دا دي کړه یو مشر چې نو کوم چې نو زی خپل نائب او خلیفہ وکړي نو دې چې نو کله وروه ته حضرت قاسم رضی الله تعالی عنہ دا خلیفہ وکړي دا قرآن حافظ او دې زیات چې یو مفسر انسان او انسان نو حضرت وای فاروق رضی الله تعالی عنہ دې خپل ځان ته بعد خلیفہ جوړ مالا سوبر زمانہ چیزا نیما مپنی کی بندر دی خلقو چینو مو واپس نائب و خلیفہ بل چیکلا دہاوی و خراق ادراک تو جو کیا شبی دشکی ری اولا بی بی سمری بھوگدی بی روزر تمہاری فارو رضی اللہ تعالیٰ کو چینو واپس ای کی لحد در آوان فی فل قابلی سر نو دا کم صحابی چی خلیفہ چڑکڑے بی دیور لی استقبال لوگتا حدیلی دباہر لارو کافی چینو پیدر سفر او اوازان لجیر دوبرد دوبرد دیتی کے آغاز نلیدہ سی او جی مکی کا وقت تر رضاقی او کافی پاسی لگو ملگری جانی نیوڑی رسیات دو ادا آگا تو جی کلا کہ حضر تعصیب رضی اللہ تعالیٰ کو دیل دہاوی استقبال و تعصیب للاڑا رو جلال شکم دلی بچی دوستانی مشکو رو دا حد مبارکی کو لگو کل باقی لگو جزو کل اللہ نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو دیکھو اور اللہ رو لدی خبری کرنو سکو کہ تب ہما پدر خلق کو باندی امیر جوڑ کر لینا ہے سجی وہ درمہ تجی وہ سراوتا لینا تا دا خمزان رب سکسو پری خوضو دیرو درمی جو مشابہ جو بڑی خلقی وقرار لے ہما جس نے اقوال و تعظیم و مبارک تجی تکو سی دیو کو چی تک ہمارا ہوا تلی پیدا لوگ احتفار لے بڑی رو احتفار لے نتا مائی خلق روان دی سن کے نتا خلق سان نبان مشک چھوڑ دو نو در حضرت عاصی رضی اللہ تعالیٰ کو ورنجی امام سلطو امیر المومنی امام یو غولا کے وردیات کو عبد الرحمن بن حمزہ انو وی ما آبا خلق روان دی جیر مشک چھوڑ کو جی زمان در آدو پلی ودی مشک نو امیر المومنی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو سیدی را نشک کہ بلاکی آبا غلام کی کردے عبد الرحمن بن عفضا غلام کی کردے یا کشو غلام آقا دی امیر و مشر جوڑ کو مدیو رضی بے آقی بے آقا دی مشر جوڑ دی دستا تنور سلطن دا غنی علاوہ مدیو رضا عرض کو چی وہی نڈے چی خلق ہو وکی ما قیسر اللہ کا ولد پدر اٹھون دو خلق ہو گی در اٹھون دو نا زیادہ حصہ قرآن دا حفظ اور دا علم کی ندا بسینہ کی ہو مانور وان تازو واپس کلو جائزے میں واپس کلو آما جامانا پا علم کیا پاہی بس کی کم تر نو دا قرآن پا نسبت پاندے اول اما مشریع ورکتا دا خپل سان نباہ کے اوکے تلا چی مناسب سن لے پا امارت کے اوکو مشریع موکو پا دنیا پا یہاں سارا پڑھے ہوگا نا جدو ہوتا ہوں مقصد تلو رو دا ما تا اولد تا لے چالا کرے اور اس طرح پڑھا چی دا دسر دا قرآن علم دے پوہ دا اور قرآن پر تیار دے دے عالم دے اگر جو وہ غلام ہو لیتا ہے تو ماں آبا میرے گوڑ تو حضرت ہماری فاروق رضی اللہ علیہ وسلم کرا اس بے کو بلے شاہ باندی چھے گوڑا کہ جاتی ہوگی ہم یہ ترین کار دے کڑے دے کہ دا مارت دے دمپل سان کا باندی دے اور کڑے دے اور صحیح سی ہم باندی دے غلام کا اوڑے باندی تو بلے وہ جو باندی سفاری زندن دوار دے دا کرو اور آن سان دا چاہی سبتہ مراشی اور دب کا زمانہ کی داخل ہو کہ کم دوینا را جدا شو اور آخر پیغمبر علیہ السلام مجلس کا راقل آغا چینو دا آبا شو تور تور دا سی چینو دا رن دا تر تور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ کو غلام شنڈی پیڑی شنڈی دی او دا سی چینو شکل صورتی دا حبا شیعہ میں جدا پر اندری دا سلطدری بڑی مسام دا زبان دی خود دا دیر قرآن پر جبان دی دیر مجلس پر جبان دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم چیکر اللہ تبارک و تعالیٰ چینو آم میران تو اوپے درو پدرا مبارک دی دا ہوئی دا کو آواز دا تلنور آواز نبی سلام پاس باندې واوی دا ولی دا وی قران دا پلی سی دي سنت یې نو هغه په اون باندې مشران او میران چې جوړ شو هغه د کومه د سلطنت کو هم دا مرې فارو په سیلو کان هو دا سمرا یو قسم لا د نبی سلام او سلام د قتل اراده کړی
او ایمان په سلام درالو او قرآن باندې درالو چې راغی د خپل خور او دوی کارتي نو کې ناسو او هغه یې د رسول په حاضر راوته او دا واقعیا نه او دا به د وګړي خو دې تقریبا رسول سره یو چې وویل نو بس او باندې یې راوي بدلې شي او دا ارز یو په خپل وخت دا او هغه چې الله تعالی مونږ ته ماته په کوم وایي چې مسلمان شي مال یې صحیح پرام کې تاسو داسه وایي دا حاضر وه ځکه دا د قرآن دا ورې دون دې د وایي په تاکي کو تاسو وو صلی الله علیه و آله دې نو نبی رسول الله صلی الله علیه و آله نوازیر کو او ان دې چې په اسلام او مسلمان شو دا د سمو د باندې د قرآن د عظمت او د باندې د دې د احترام په وجه باندې او دا شاته چې نو دې دا پسینه کې د زیور کول په وجه باندې الله پاک دې انسان له دا مقام ور او دا حدیث هم بار بارو دا په اور باندې الله تعالی په دانا ته انسان د رسول د قرآن باندې ضروري نه کې دی عالم اغه دې سره د قران ویلي کوشش یو سره کړی یا کړی دې سه یا کړی سندیا د تا به ویلي چې نن تا د ویو باندې ورخه یا او ستا خیر نه په کوم به اوی چې مګم دې کې د قران اخر نه حالت ختم شو نو دا لګاو دا مینه محبت دې سره په کار دي او دا الله دې موږ ته دا سبق خپل باندې کوشش کو دې دې نزدې کړی د دې د یاد اورو د دې د الفاظ د دې د قانون په وو او موږ تاسو باندې یو څه بلنه کوو چې تمامي ان څو بلاو زه نه شي کولای چې رحمان ته مخرو او له مشه یې زیږې نو یا ما بل چا ته وستل او ایدل کړي سبا دا مسوم رخل پر دې ستل راشي او دا پیسو ګټو د پاره کړم چې موږ د دې سم پر سخت ته په دې نه دی اړ یا دې له ما سره د اوسې زبا دې د تا په دې د دې په اړه باندې څه کړو س وینې د ګړډه س خرج د ګړډه خپل د ګړډه نو بیا ولې عمر کې ما دا څه جواب زړه دا د اسلام محبت ساتو او زه ورته کوم احترام او عزت کوم قرآن دا قرآن والا د خلقو د عالمان او د امید او جنسو د الله د کورو د مدارس او د الله د اوی سره چې نه دا مو کاونه کو چې دا وې کوم باندې سارات یې دې دا په باندې اوی سره نه لې شي د عالمان نه وي د مدارس نه وي په تنه لې چې ما دا او مکم زګو کې چې یو کس په لګې نه راځي او دې اسلام په نصیب یې دی او نصیب یې بهر لدا خپل مې سارا یا باندې تور باندې دا ویل بار په دوغان ور دا وی سره تا و ته په دغه سره ته په خپل باندې د سیمه د لسنه چینو آواز او د وزین د ور نو دا قرآن هغه مې سارې دې سره بیان په مې دا وی سره په کو په کار خدا وا دې نو د وګړو په وړاندې په دې کې ولا سي ور کړې او دې مونږ نه اسې دې دنیا باندې چې په خیر او د آخرت باندې خیر او دې سره کله په وګړو کې دې کې نو دې په دې زمانه کې دې مناقبې په اړه زمانه الله تعالی دې ولې هدایت نصیب پس الله باندې وړاندې او شکلون على رشاد دې چې دا هغوی د مونږ الله انسان ته نور دې ځان دې د دې په کتاب دې ډېر خلک دې نو استاد او خیستي او ما دې ولې کی مسیحاتي قوم په ویل وي او الله تعالی وړاندې چې ما دا یو غریب انسان او کمزور دی الله په خپل ځان تر اوري په کتاب دې کې دې په دې باندې چې نه خپل الله شکر ادا او موږ یې سیفار د الله په وړاندې په وړاندې کې وړې ګناګار الله تعالی هم باندې عظیم پر ځوان احسان دې په کتاب دې کې نوول دې نه هم او هغه وکړي او د سوي بیا د دې مثال من سمایا اسمان دا را دې کې په دې کې ظلمات او تیاري وي ورابه پر ځای وي وقت په نو رهنا وي یې جعلوا دې دي اسباب یا مختلف دې تي اسانی په خپل غوونو کې من سوای کې دې دې نن پر اعزان او دې دې مارګ دا ظاهر مثال بیان کو سند د باران کو کی اور دا مثال یو سر پیدا سی پر کړ والله الله پاک مفید را دی رو کې بیل کا دې کا دې را دا مفید ته احاطه کو کی مطلب دا کو انسان دې کوشش کې چې دې باران په پر دې دې کارا جنا الله با قربانی دې کې نا مو دوه شپې دې سه آفه د باران کو دې انسان باندې راشي او دا شان دې پاکر کې چې الله دې انسان د باران کو سم قدر دې زړه دې انسان دې باندې باندې دې نشي یہ قادر نمبر منی کے دل پر اتنا یختو جو چتر کی انصار ہم نظر نہ یختو ما تختول او ختم اصل کی اس سے دلیل پر اسامی سے نداسی رانی ون جیسا کہ یہ نمبر نہ ہو مار گئی اگر اخرت ہے جو قدیس میں کے بعد یہ اس سے ٹوٹی پاسا ہماری اس سے چت کی دی دوئی ختم او چت ہے نہ اس سے پاسا ہماری دس جو تو اس سے دا پر اتنا دا بس کا زمان ضرورت ہے کہ نہ ختم کیا ہوئی تاسو بیان کو بولے ہم نشی کله ما هر کله اضواء لهم چرنا شي ویدا
मशरूम लेकिन नदी तल पे पाएंगे इसी पाएंगे वाची पाएंगे आरणा यदि जिगर परिणाम की ये परी निसाल पर टिकर हम भी दस मेलावी मकाद और मेरी विराजे तो मुसलमान उसर की वही जासलम आलिम टिकर क्या रच परिवार ने काम हो दी आवाज क्या रे यदि जिगर परिणाम हर पशु नदी वो दिन बजे बात निसाल तक उनको निदा या दा निसाल टिकर हम भी तुम्हारे बनी पत्ता मेलावी पहले या तो मिसाल न कीना तभी कॉल तो और सब पड़ी बीजे नुकसाना थी पड़ी कि पता ले पड़ी कि पंसा पेश कर दिया न वर्ष वालों शाला बजरी कल्ला पहुँचे लसहाबा तो खत्म करे बे बेसन एक ताकत और वेदो दी वापस वाली मौत ताकत दी दूं कल्ला पर दी दिल सही न सब खत्म स्तर की बोला न सब बोला खत्म की बोल न बोल तो रंग खत्म ये भी सकते हो इन अब स्वार हम नजरों ने दी बुल्ला बाहर कलाम अब्बाल हम चरणा शिवी का मशहूर की नुसी कारी की वही सासलम आले इन चिकल त्यार से कभी बाने काम हम हो दी की बोला उशार अल्लाह बचरे अल्लाह महशिर वे ले सहाबा नबुदले बे खत्म करे बे बेसम इन ताकत और इधरों दी वाह स्वारी मो ताकत इधरों दी इन अल्लाह रे मेन अल्लाह पर कलाम लिशे कली पाके उसी पर नबुदन चलों के